السلام عليكم، ويلكم تو ماي نيو بلوك. تا زما دويم بلوك تي دوز زما بازار تا کور کې وسه سامان مامان دی هغه راوړم بازار ته. تم هلته بیا ستاسو سره ملاوي وو. دوز رالم بازار تا وځه هلته سودا رالم بیا ستاسو سره ملاوي وو. زه اوس هغه دوکان نه اوسګر شوم. دا اوس زه ځم مینګ بازار ته. پلان مې را ټلیفون وکړ، کوئی راشه مینګ بازار ته. اوس زه ځم مینګ بازار ته ځم چې څه وایي راته. هیلې ته زه اوس روان یم. اوس روان یم، اوس تاسو سره بیا ملاوېږم چې اوس بیا تاسو سره ملاوېږم. خپل دا بلاگ اینڈ کوم. امید به ساتم چې دا بلاگ ستاسو خوښ شوی. که خوښ شوی لایک کوئ، سبسکرایب کوئ او شیر کوئ. د نن لپاره دا بلاگ پورو. زه ستاسو سره بیا ملاوېږم. الله حافظ.